د هیواد په شمال بلخ مزار شریف ښار کې له ډېرې پخوا هر کال د نوروز جشن جنډۍ مراسم د حضرت علي په منصوبه روزه کې لمانځل کیږي چې له ګڼ شمېر نورو ولایتونو او همداراز له بهر څخه سیلانیان ورته راځي. په همدې حال فرهاد اخلاص چې د بلخ اوسیدونکی ده وایي چې سږ کال به نوی کال په ډاډمنه فضا کې ولمانځل شي. د ده په وینا سږ کال په ټول هیواد کې امنیت دانو خلک کولی شي چې په ازاده توګه د چکر لپاره دښتو ته ووځي. نظر په تېر کلونو باندې دلته سوله راغلې، امنیت شته. لکه پخوا چې خلک راتله دلته مثلا د ښار نه بیرون چکر ته نه شو تللی، مګر اوس کولی شي دښتو ته، کلیو ته، بانډو ته په ډاډه زړه باندې لاړ شي چکر ووهي. خو په همدې حال بیا عبدالله وایي چې د نورو کلونو په پرتله سږ کال ځانګړي تدابیر د مزار ښاروالۍ لخوا نه دي نیول شوي. نوموړی وایي چې هغه خوښي او خوشحالي به مې چې د نوي کال لپاره لرله خو سږ کال یې نه لرم. و میلې ګلی سرخ کې همه ساله د ای شهر د ای دیار مولانا برگزار میشه. واقعیت یک عشق بود. وقتی که جنده بالا میشید یعنی یک انرژی مثبت تلالو میکرد، ولی این سال بنابر مشکلاتی که به وجود آمده یک ذره کاستی به وجود آمده. قسمی که امارات اسلامی اعلان کرد که بعضی محدودیت ها را در قبال جشن گل سرخ یا آیین جمشید بود که اعلان کرد محدودیت به وجود آورد، انگیزه ها پایین آمد. عاطف یعقوبی هم یو له هغو ځوانانو څخه دی چې هر کال به یې د نوروز جشن په رارسېدو سره ګڼ شمېر میلمانه لیدل او د خوښۍ احساس به یې کاوه، خو سږ کال د هر کال په څیر خوښ نه دی. د ده په خبره پخوا به میاشت وړاندې د ښاروالۍ له لورې د ښار ښکلا لپاره هر ډول چمتووالی نیول کېده او سیلانیان به مخکې له وړاندې بلخ ولایت ته راتلل، خو سږ کال دغه سیلانیان ډیر کم تر سترګو کیږي. ای اقدام ښاروالۍ بسیار اقدام خوب است، چون اگر مارکیتا رنگ و رنگ مالی شوه نمای شهر ما شما زیبا میشه و قسم که برتان گفتم که هفت روز به سال نمانده شهر مزار ما شما نسبت به سالهای گذشته چراغان نیست. سالهای گذشته بسیار یک پیامای نوروزی بود، در چهار طرف روزه گروه های گوناگون نصب میشد و خود از او یک شبگردی شکل لذت خاص داشت، اما متاسفانه امسال تا هنوز چیزی نیست. په همدې حال د بلخ ولایت مزار ښاروال قدرت الله طارق وایي چې د نوي کال په رارسېدو سره مو خپل هر ډول چمتووالی نیولی. نوموړی وایي چې مزار شریف ښار ته د نوي کال په پار د میلمنو راتګ لپاره هوټلونه او میلمستونونه هم په پام کې نیول شوي چې د نورو کلونو په پرتله به سږ کال له ډېرو ولایتونو څخه سیلانیان راشي. الحمدلله دوام کوشش کردیم از طرف شو شاید شما برآمده باشین، مردم هم میبینه، اما تزینات شهر به حکم ولایت الحمدلله تا اندازه پیش بردیم که در دوسی روز انشالله خلاص میشه. در قسمت پاککاری و رنگمالی و خوشرویی غوطلا الحمدلله دستور دادیم که رنگمالی را شما خودتان میبینیم که رنگمالی جریان داره، تا که میمانای عزیزی ما جای بجای میشه انشالله رنگمالی پارتمانا خلاص میشه. او در قسمت پاککاری داخلی وطلا حتی تا رویجایی شه، تا بالشت شه، تا کمپل شه، تا توشک شه دستور دادیم. کمیسون برآمده سعی کده سعی میکنه نظارت میکنه که به خاطر میمانه خوب صفا باشه و مشکلات میمانه حل باشه و که در آینده شکایت نکنه. این قسمت هم الحمدلله تا اندازه پیش بردیم. مزار شریف ښار کې د نوی کال او میلمنو راتګ لپاره د بلخ ولایت امنیه قمندان متی الله سیف الله وایي چې د ښاریانو او میلمنو راتګ لپاره مو بشپړ امنیتي تدابیر نیولي. د ده په وینا د ښار په شاوخوا کې امنیتي ځواکونه د ښار امنیت په پار ګمارل شوي. ټول د وطن خلکو ته، ټول ملت، ټول ولس ته که هغه په داخل د ولایت مزار کې او که بیلون د ولایت د مزار نه نور میلمانه راځي، موږ ټولو ته پوره اطمینان ورکوو د امنیت په برابر باندې سې هیڅ نوع مشکل نشته. ده پخوا هم دا ولایت سیده یو سرسبزه ولایت ده او دا ولایت سیده داسې ولایت ده سې دایم به د حمل په اوله باندې یا په دغه د دغه پروګرام په خاطر باندې طبعا له نورو ولایتونو خلک د موږ ولایت ته راځي، خو موږ ټولو خلکو ته دا اطمینان ورکوو چې تاسو امنیت تامین ده، په ډاډه زړه باندې راتلی سي، انشاءالله هیڅ نوع مشکل نشته. ده مجاهدین شپه ورسېدي د خلکو په امنیت باندې مصروف دي، هیڅوک دا نه سي کولی چې د امنیت ته تکلیف ورورسي یا خلل ورورسي یا خلکو ته تکلیف ورورسي، انشاءالله دغه مشکل به نه یې کلا کول. دا په داسې حال کې ده چې په نورو کلونو کې به د
کرونا وبا او امنیتی ګواښونو له کبله له نورو ولایتونو څخه د نوي کال نوروز جشن لپاره څوک نه راتلل، خو سږ کال تمه شته چې له نورو ولایتونو او آن له بهر څخه به سیلانیان راشي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ.